ټاون تاڼې په حدود غفار آباد کې په یو کور کې ډزې شوې دي. په دې ډزو کې یو سړی مړ دی او د هغه وراره چې کوم دی هغه زخمی دی. پولیس د دې مقتول د دوه وریرونو خلاف اف آی آر درج کړی دی. دې حوالې سره چې په ټاون تاڼه کې کوم اف آی آر درج شوی دی په هغې کې مدعي دی امان الله ولد همایون. د رپورټ درج کړی دی او پولیس ته یې ویلي دي چې بیګا دي په خپل کور کې موجود دی وایي چې د تره زوی هم دی منظور او مېرنی ورور هم دی او هم په خپله کمره کې موجود وایي د پلار همایون ورغلی دی او د منظور باندې ډزې کړي دي. په دغه ډزو کې منظور زخمی شوی دی. وایي د پلار مې واپس خپلې کمرې ته رالو. دې دوران کې دی وایي چې بل د تره زوی مې رالو په دې پلار باندې مې ډزې وکړې. وایي پلار مې زخمی شو. دی وایي چې د خپل پلار همایون او د مېرنی ورور منظور دواړه د علاج دپاره بوتل هسپتال ته په لاره کې همایون ساه ورکړې ده. منظور چې کوم دی هغه په هسپتال کې زیر علاج دی. دغه کوم بل د دې همایون واره چې ډزې کړي دي هغه تښتېدلی دی. د مدعي پولیس ته ویلي دي چې د دې والد صاحب چې کوم دی هغه به نشه کوله او هغه ته شک و چې یاره زما د ورېرونه چې کوم دي چېرته زما جایداد ځان ته وانړئ. نو په دغه وجه باندې بس هغه دا ډزې کړي دي. دې حوالې سره د پولیس وینا ده چې اف آی آر درج کړی دی او په دې کې مزید تفتیش شروع